چې مونږ نه کوم نو بیا شیطان ماته سوي شیطان نه دوی چې مونږ نه کوو بیا به توران کار کوي کاری کنه مله شیطان تر خو زمان نه لګي ستاله لګي خو به د تدس وای ها وقت کار عنو زل نه زی کنه او چې دې منزل زی کنه دسه بشي چې استاد بشي او چې منزل نه زم بیا شیطان سے کما ہمار گھر ایک ہی شیطان بدلنے چلی گیا دس ہے جو دقیقا